غواړم رحمتونه تل په عربي جانا پر مدني جانا نشتا په عالم کې پاک. محترمو اوریدونکو، ستاسو پام راړو د الحاج مولوي محمد یاسین فهیم صاحب د سید عالم صلی الله علیه وسلم د سپیڅلو مسکاو خپرونو ته. تر قریش جانا هاشمی جانا تورا تاریک دنیا للی و چپ دنیا نور بورانی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د خوش پیغمبر خوږې مسکاوې. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د فضاله بن عمیر خبره اوري نو په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي او خاندي، او د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د دې خندا تاثیر دومره په فضاله بن عمیر باندې خپریږي چې هغه د اسلام په مقدس دین باندې مشرفه کیږي. د ابن هشام سیرت لیکي د مکې د فتح په ورځ کله چې سید الکونین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د کعبې د خونې طواف کوه نو فضاله اراده وکړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید کړي. کله چې فضاله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورنږدې شو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم له هغه څخه وپوښتل آیا تاسې فضاله یاست؟ هغه ځواب ورکه هو فضاله یم د الله رسوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل ای فضاله ستا په زړه کې د څه شي اراده وه؟ هغه ځواب ورکړ د هیڅ شي نه، ما خو د الله رب العزت ذکر کاوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د فضاله دا خبره واورېده نو مبارکه مسکا یې وکړه او په مسکېدلې بڼه یې ورزیاته کړه لاړ شه او د الله رب العزت څخه بخښنه وغواړه. فضاله زیاتوي چې بیا له هغې وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په سینه باندې لاس کیښود چې له دې کاره زما زړه ډیر په آرام شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم لا زما له سینې څخه مبارک لاس نه و لرې کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته د ټولې نړۍ څخه غوره او محبوب وګرځېد او د نبوي شمې پتنګ جوړ شوم، مسلمان شوم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا او د هغه مبارکه خندا د صحابه کرامو او د مسلمانانو لپاره د ترحم او د شفقت نظر و. حتی غیر مسلمینو به کله چې د رسول الله اخلاق ولیدل، د هغه مبارکه مسکا به یې ولیدله، د هغه درگذشت، د هغه عفو او تیریدنه به یې ولیدله، نو د اسلام په مقدس دین باندې به هغوی هم مشرف کېدل. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه صحابي نه چې د دم کولو قصه اوري نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکی کیږي، په مبارکو شونډه یې مسکا خپریږي او غوږونه یې د واورې غوندې سپین او د برېښنا غوندې ځلیږي. د بخاري حدیث دی. ابو سعید خدري رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سپېڅلو صحابه کرامو یوه ډله په سفر کې وه. د دوی سره نږدې د عربو د یوې قبیلې خلک هم دیره شول. صحابه و کرامو له دوی څخه د خوراک څه شی وغوښتل، خو هغوی له دې خبرې انکار وکړه او څه شی صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ته ورنک. د برابري خبره وه چې د قبیلې د خلکو مشر لړم وچیچلو. خلکو د هغه لپاره ډیر کوششونه وکړل خو څه ګټه یې ورنه کړه. په دوی کې یو تن وویل کاش چې تاسې هغو مسافرو ته ورغلي وای کوم چې زموږ تر خوا دیره شوي دي، ښایي چې له هغوی سره یې څه علاج وي. د قبیلې ځینې خلکو همداسې وکړل او له دوی څخه یې هیله څرګنده کړه چې زموږ مشر لړم چیچلی دی، ډیر بې آرامه دی. آیا په تاسو کې یو څوک شته چې زموږ مشر دم کړي څو درد یې آرام شي؟ یو صحابي رضی الله تعالی عنه ورزیاته کړه زه به یې دم کړم، خو چې تاسې موږ ته د خوراک څه شی رانه کړل، په الله رب العزت قسم چې زه به هم پرته له معاوضې او د پیسو دم نه کړم.
لنډه دا چې قدرمنو اوریدونکو دوی د میږو په یوې رمې سره راضي شول او ورسره یې ومنله. که زموږ مشر جوړ شه او درد آرام شه نو موږ به تاسې ته د میږو او د بیزو یوه رمه په بدل کې درکوو. هغه صحابي رضی الله تعالی عنه د دوی تمځای ته لاړه او د دوی مشر یې په صورت فاتحې سره دم که. د الله رب العزت کړه وه چې د قبیلې مشر روغ رمټ شو. خلکو خپله وعده پر ځای کړه او صحابي ته یې د میږو او بیزو یوې رمې واک ور وسپاره. صحابه و کرامو رضوان الله تعالی اجمعین هغه رمه په خپلو منځونو کې سره وویشله. خو دم کوونکي صحابي رضی الله عنه په دې کار ناخوښي څرګنده کړه. ښایي دا ډول اجوره ناروا وي او دا یې ویل چې موږ به لومړی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورشو او د دې کار په اړه به د رسول الله نه پوښتنه وکړو. بیا چې کله صحابه کرام رضی الله عنهم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شول او له ټولې پیښې څخه رسول الله خبر که نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دم کوونکي صحابي څخه وپوښتل تا ته دا څرنګه معلومه شوه چې دا سوره د دم کار هم کوي؟ البته تا سم کار وکړه چې دم دې که، خو دا بیزې او میږې په خپل منځ کې وویشئ. بیا یې زړه راښکونکې مسکا وکړه چې شونډو مبارکو باندې مسکا خپره شوه او ویې فرمیل ګورئ چې ما ته هم پکې برخه راکړئ. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شفقت او د ترحم نظر و په خپلو صحابه و کرامو رضوان الله تعالی اجمعین باندې. نن ورځ هم که تاسو څوک دم کوي یا تاسو ته څه شویست لیکي کولی شئ چې د هغه بدل کې تاسو څه شکریه ورکړئ. اما داسې به هغه په تاسو باندې نږدي چې یا تور وایه ماته راوله یا سپین وایه راته راوله. همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم کله چې د یو انصاري خبره اوري نو مبارکه مسکا یې په شونډو باندې خپریږي. د ترمذي حدیث ده. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو او د پیغمبر علیه الصلاة وسلام نه د څه شي غوښتنه وکړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورزیاته کړه چې په دې وخت کې له ما سره هیڅ شی نشته چې تا ته یې درکړم، خو تاسې زما په نوم له یو چا څخه څه شی واخلئ. کله چې ما ته چا څه مال راوړه نو زه به پور او قرض ادا کړم. عمر رضی الله تعالی عنه چې دا خبره واورېده نو وړاندیز یې وکړ ای د الله رسوله تا خو د دې سړي اړتیا پوره کړه، خو الله رب العزت په تاسې باندې دا زما او اړتیا نه ده اچولې چې هر څوک به تا ته راځي ته به څه شی ورکوې او که تا سره نه دا به ورته وایې چې تاسو لاړ شئ د چا نه زما په نامه واخلئ، کله چې ما ته چا مال راوړه ستاسو پور به زه بیا ادا کړم. دا اړتیا خو الله په تا نه ده اچولې. حضرت عمر رسول الله ته وویل. رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په دې خبره باندې ناخوښي څرګنده کړه. خو یو بل انصاري وړاندیز وکړه ای د الله رسوله تاسې د الله رب العزت په لاره کې مال خرج کړئ او د عرش د څښتن له لورې د هیڅ کموالي څخه ونه ویرېږئ. رسول الله چې د انصاري دا خبره واورېده نو مبارکه مسکا یې وکړه چې غاښونه یې د واورو غوندې سپین وځلېدل. همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله د یو اعرابي ځواب اوري نو مبارکه مسکا یې په شونډو باندې خپریږي. دا حدیث بخاری، مسلم، ابو داود او ترمذي را نقل کړی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شه او ویې فرمیل ای د الله رسوله زه هلاک شوم. د رمضان مبارکه روژه ما په قصد سره خوړلې، هغه شی چې مفطر د روژې دی ما هغه ته لاس اوږد کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې ته لاړ شه یو غلام آزاد که. هغه سړي ورزیاته کړه ای د الله رسوله له ما سره خو غلام نشته. رسول الله چې کله ورته وایي اعتق رقبة یو غلام آزاد که، هغه لاس په خپل څټ باندې ږدي او وایي چې لا املکو الا رقبتي هذا، غیر د دغې رقبې او د څټ نه خو د بل غلام مالک زه نه یم چې هغه زه آزاد کړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې ته لاړ شه 2 میاشتې پرله پسې روژه ونیسه. هغه سړي بیا وړاندیز وکړه چې یا د الله رسوله په ما کې خو دومره وس او توان نشته، دا کم څه چې ما ته راپېښ دي خو دا هم د روژې نه راپېښ دي، نو څنګه به زه 2 میاشتې بیا مسلسل روژه نیسم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل 80 مسکینانو ته ډوډۍ ورکړه. هغه ورته ویلې چې په مدینه کې خو زما نه بل لوی مسکین نشته دی، زه د 80 مسکینانو ډوډۍ د کم ځای کم چې هغه په 80 مسکینانو باندې وویشم. په همدې وخت کې
یو چا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د کجورو او د خرماو یو ډک شکور راوړ، یو ډکه ټوکرې خرما یې راوړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم د کجورو شکور نوموړي سړي ته ورکه او حکم یې ورته وکړه چې ولاړ شه او دا په مسکینانو باندې وویشه. هغه سړي بیا ورڅخه ویله وکړه چې د الله رسوله، آیا زه دا کجورې له خپل ځان څخه په زیاتو مسکینانو وویشم؟ په الله باندې قسم چې د مدینې په وچه دښته او سیمه کې پرته له ما کوم تشلاسی او محتاجه نه وي، نو زه څنګه دا لاړ شم په نورو مسکینانو وویشم؟ زما نه خو بل لوی مسکین نشته. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د سړي دا وروستۍ خبره واورېده نو دومره وخندېد چې مخکیني مبارک غاښونه یې لکه واورې په څیر سپین وبرېښېدل. له دې وروسته یې سړي ته حکم وکړ لاړ شه او دا کجورې په خپل اهل و عیال باندې وویشه او دا حکم ستا لپاره دی، د نورو لپاره نه. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم برداشت و او دا د هغه حوصله وه چې هغه هر څه ورته وایي په بدل کې رسول الله ورته تیزه خبره نه کوي، بلکې د هرې خبرې جواب رسول الله صلی الله علیه وسلم پر ځای ورکوي او دا حکم ته دې پورې خاص کوي. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو شپور سړي نه چې کله خبره اوري په هغه باندې هم رسول الله مسکی کیږي او په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي. د ابو داود او د بیهقي حدیث ده. حضرت سهیل بن حنظله رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې موږ خلک د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای د حنین غذا پر لوري روان شو او تر ډېر لرې ځایه مو سفر وکړه تر دې چې د ماښام پر وخت په یو ځای کې دیره شو. زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوم. په دې وخت کې یو سپور سړی راغی او وړاندیز یې وکړه، یعنې یو سړی په سورلي باندې سور راغی رسول الله ته وړاندیز وکړه، ای د الله تعالی رسوله، زه له تاسې خلکو څخه وړاندې لاړم او په غرونو کې مې سفر وکړه. ما د هوازن د قبیلې خلک ولیدل چې د خپل اهل و عیال، څارویو او نور ساز و سامان سره یو ځای د حنین په میدان کې راټول شوي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا خبره واورېده نو مسکی شو. په مبارکو شونډو باندې مسکا خپره شوه او خوشحالي یې څرګنده کړه او دا یې وفرمیل انشاءالله که د الله خوښه وي سبا به د دوی ټول مال او اسباب د مسلمانانو غنیمت شي. رسول الله کله هم بې ځایه نه دي خندلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم کله بې ځایه مسکا نه ده کړې. د هغه هره مسکا د رحمت او د شفقت نه ډکه وه. د هغه هره مسکا او د هغه هره خندا د لیدونکي او د صحابه و کرامو رضوان الله تعالی اجمعین لپاره د رحمت او د شفقت نظر و. نو راشي چې دا بېځایه خندا پرېږدو، راشي چې دا بېځایه ژړا پرېږدو. که جاړو به هم د الله لپاره جاړو او که مسکی کیږو او خاندو دا به هم د الله رضا لپاره کوو، تر څو چې الله رب العزت زموږ په ژوند کې زموږ لپاره راضي شي. او که نن ورځ په کړس کړس خاندئ، د خلکو عیبونه لټوئ، په خلکو باندې مسخرې کوئ، یوه ورځ به الله رب العزت در باندې ژړا راولي، درد و تکلیف و مصیبت به در باندې راولي چې هغه چا پورې تاسو خندلي هغه به نن ورځ تاسو پورې خاندي. راشئ چې الله ته رجوع وکړو، د الله او د الله رسول اوامر پر ځای کړو تر څو چې الله رب العزت عزت د دنیا او عزت د آخرت زموږ په برخه کړي. نور به واورو قدرمنو اوریدونکو، خو هغه د یوې دمې نه وروسته د جهان تالار قرآن جانا والم رحمتنا تلفو عربي جانا نشتف عالم کی پاک تر قریش جانا زور وحشتنا ظلم زنجیرنا قتل فسادنا وحشتنا ظلم زنجیرنا. قدرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې د یو بانډچي او کلیوال حیرانوونکې خبره اوري په مبارکو شونډې مسکا خپریږي او خاندي. د ابن کثیر تفسیر لیکي چې حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای ناست وو. په دې وخت کې یو سړی راغی او وی فرمیل ای د الله رسوله چې تاسې ته څه شی الله در بخښلی دي، له دوی څخه ما ته هم یو څه راوبخه.
رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویلي الله ما ته څه رابخلي؟ هغه سړي ورته ویلي چې الله تا ته دا لقب درکړی چې یا ابن الذبیحین، نو د ابن الذبیحین نه د دوه ذبحه شو اولاده ما ته م یو څه راوبخه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا خبره واورېده نو مبارکه مسکا یې وکړه، په شونډو یې مسکا خپره شوه. واقعیت رسول الله د دوه ذبیحینو د اولادې څخه دی. کله چې عبدالمطلب د زمزم د کوهي د لټولو اراده وکړه نو دا قسم یې وخوړ که کوهي مې وموندله نو زه به یو زوی ذبحه کوم. بیا چې کله کوهي بیا موندله نو پچه او قره یې واچوله چې په هغې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د پلار عبدالله نوم راووت. لنډه دا چې د هغه په فدیه کې 100 اوښان قرباني کړل او دوهم ذبحه کړه شوی هغه حضرت اسماعیل علیه السلام و. خو هغه سړی په دې باندې نه پوهېده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله دا ویلي چې ابن الذبیحین د دې نه به څنګه څنیم شي او تا ته به یې درکړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د هغه نه دا خبره واورېدله مسکی شو او په مبارکو شونډو باندې مسکا خپره شوه. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم د بل عربي او کلیوال په خبرې باندې مسکی کیږي او په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي. د بخاري حدیث دی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنت یادونه کوله. یو کلیوال هم په حاضر مجلس کې ناست و. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل یو سړی به په جنت کې ووایي ای زما ربه زه غواړم چې کرونده وکړم. هغه ته به وویل شي آیا تاسې ته په جنت کې د هر شي اسانتیا نشته؟ هغه به ورته وړاندیز وکړي ای زموږ ربه هرومرو خو دهقاني او کرونده زما ډیره خوښه ده، موږ ته خو تا هر څه راکړي دي خو بزګري زما ډیره خوښه ده. له هغې وروسته به سمدلاسه تخم وشیندي او په لږ ساعت کې به فصل پوخ او تیار شي. بیا به د صافو غنمو د غرونو په څیر ډیرۍ او انبارونه جوړ شي. الله رب العزت به ورته وفرمایي ای د ادم زویه ته هیڅکله موړ نه شوې. کلیوال چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مجلس کې ناست و چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره واورېده نو ویل دا کار به د قریشو یا انصارو یو سړي کړی وي. یعنی جنت کې به الله ته دا خبره یا قریشو کړي یا به انصارو کړي وي، ځکه چې دوی د کروندې او د بزګري ډیر شوقمند دي. موږ خلک خو کروندې نه خوښوو. د کلیوال سړي په خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره ومسکېده او دومره یې وخندل چې مبارک غاښونه یې لکه د برېښنا په څیر وځلېدل او د خپل د ترحم او شفقت نظر یې په صحابه و کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین باندې وغورځاوه. همدارنګه کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ویني چې صحابه کرام ځان د باران نه ژغوري نو په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي او خاندي. د ابو داود حدیث دی. حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د قحطي او وچکالي فریاد وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه و کرامو رضی الله عنهم ته حکم وکړه چې د اختر د لمانځه په ځای کې د منبر کیښودلی شي، یعنې عیدګاه ته د منبر ایوړی شي او هلته دې کیښودلی شي. تر دې چې خلکو منبر تیار که او ټول خلک هماغه ځای ته سره راټول شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم په منبر کېناست، د الله رب العزت حمد او ثنا یې بیان کړه. بیا یې وفرمایل تاسې خلکو د وچکالي او د باران د نه ورېدلو فریاد کړی دی. الله رب العزت حکم کړی چې تاسو دعا وغواړئ زه به یې قبوله کړم. قال ربكم ادعوني استجب لكم. لدی وروسته رسول الله داسې وفرمایل الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین لا اله الا الله یفعل ما یرید اللهم انت الله لا اله الا انت الغنی ونحن الفقراء انزل علينا الماء. ته په موږ باران راووروه او دا باران زموږ لپاره ګټور ثابت کړه. بیا له دې وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم لاسونه پورته کړل تر دې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو تخرګونو سپینوالی ولیدل شو. بیا یې حاضرو خلکو ته مبارک مخ ور واړوه، خپل څادر یې په بل مخ راخور که او بیا له منبر راښکته شو او 2 رکعته د استسقا لمونځ ادا که. الله رب العزت سمدلاسه په آسمان کې وریځې راغونډې کړي، په آسمان کې د برېښنا او کړنګاري آوازونه پیل شول او باران شروع شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم جومات ته لا نه و راستون شوی چې د باران له امله یې ویالې وبهېدلې.
کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خلک ولیدل چې خلک په بیړه بیړه او منډه منډه کورونو ته ځغلي څو لامده نه شي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د دوی په دې کار دومره وخندېده چې مبارک غاښونه یې د مسکا له امله سپین وبرېښېدل. هلته د باران غوښتنه کوله. رسول الله چې د استسقا مونځ وکړه، الله رب العزت دعا قبوله کړه، باران ورېده، نو صحابه و کرامو ټولې منډې وهلې او خپلو کورونو ته یې ځان رسوه چې لامده نه شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دوی دا حالت ولیده نو دومره وخندېده او مسکی شه چې مبارک غاښونه یې د مسکا له امله سپین وبرېښېدل. همدارنګه کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرام په لمانځه باندې ویني نو په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي او غاښونه یې د واورې په څیر سپین ځلیږي. د بخاري او مسلم حدیث دی. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې خیر الورا محمد مجتبی صلی الله علیه وسلم له وفات څخه وړاندې ناروغ شو نو د دوشنبې ورځ وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکو لاسونو د خپلې حجرې پرده پورته کړه. ویلیدل چې ابابکر صدیق رضی الله عنه د خلکو امامت کوي او خلکو ته مونځ ورکوي. انس رضی الله تعالی عنه فرمایي ما چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مخ ته ورولیدل نو داسې راته څرګند شو تا به ویل چې د سپوږمۍ ټوټه ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم په همدې وخت کې په مسکاو او د جومات لور ته یې رالیدل. له دې وروسته یې پرده خوشې کړه او حجرې ته ننوت. په همدې ورځ یې سپېڅلی روح هم له دنیا څخه رخصت شو. کله چې ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه صحابه و کرامو ته امامت کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم پرده پورته کوي ګوري نو مبارکه مسکا یې په شونډو باندې خپریږي، مبارک غاښونه یې د واورې پسې سپین ځلیږي او د صحابه و کرامو رضی الله عنهم په مانځه باندې د خوشحالي څرګنداوی کوي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې روان شو. هغه څه ومنو چې موږ ته الله ویلی دي، هغه څه ومنو چې موږ ته د الله رسول ویلی دي او د هغه څیزونو نه ځان وساتو چې الله او د الله رسول موږ د هغه نه نهیه کړي یو او موږ ته یې نهیه کړي ده. که موږ او تاسو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت په سمه توګه مطالعه کړو او په خپل انفرادي او کورني او ټولنیز ژوند کې هغه ته د عمل بڼه ورکړو نو انشاءالله نه به په دنیا کې مشکل لرو او نه به په آخرت کې مشکل لرو. خو له بده مرغه باید ووایم چې نن ورځ زموږ هر عمل د رسول الله او د الله د ویناو خلاف دی. ځینې د خپل دودونو او رواجونو ته د دین او د مذهب رنګ ورکړی په هغه باندې عمل کوو. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. نو قدرمن اورېدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. رولا بشریاتا نبی آزادی جانان دی هاشمی جانان وعلم رحمتونا تلپو عربی جانان مدنی جانان نشتا پو عالم کی پاک تر قریشی جانان هاشمی جانان تگی لدنیا ورزو ستڑی سوی سا ورزو اڑیو بینوا ورزو تگی لدنیا ورزو ستڑی سوی سا ورزو اڑیو بینوا ورزو نیو نا امیدا گرانیو پساق جانان هاشمی جانان نیو نا امیدا گرانیو پساق جانان هاشمی جانان وعلم رحمتونا تلپو عربی جانان نشتا پو عالم کی پاک تر قریشی جانان